زما تر شا چې کوم کور تاسو وینئ دا خو خپل ځای پرېږدو راځئ تاسو یو بل شی ښیم دا یې ګاز ډبه سوه منقل شو دغه یې لوښې شوه. السلام علیکم ورحمت الله. زما تر شا چې کوم کور تاسو وینئ صحیح ده یو کوټه ورسره یو اشپزخانه هغه طرف ته یو تشناب دا خو خپل ځای پرېږدو راځئ تاسو یو بل شی ښیم. دلته دا صاحبان خو تاسو وینئ تقریبا 40 دانې دي ښه که درته وایم په دغه کور کې چې زه ولاړ یم دغه کور کې 2 ځوانان پیدا شوي دي هغه هم یو ورور یو شخصي شرکت کې ډریور و چې تقریبا څو کاله مخکې دغه د شرکت د مسؤل د اختطاف قضیه و هغه پکې لاړه. دویم ورور بیا د هغه په ځای بیا تللی و هغه هم پکې لاړه. متاسفانه پلار ژوندی دی او مور هم تللې واړه واړه یتیمان ورپاتې نو کور کې مشکلات و کوټې نه وي الحمدلله. مقصود ورور ورسره ننګیالی ورور زموږ په لندن کې اوسي د هغې مرسته وه چې الحمدلله ثم الحمدلله دا یو کوټه ورسره یو تشناب اشپزخانه یو تشناب دا جوړ شو. نو د ننګیالي ورور په مرسته باندې لله الحمد دغه خور لپاره 40 دانې د هګیو چرګانې راوړي دي دا مو ورته واچولې تاسو کلیپ وینئ. جلال آباد ګرمي ولې دې ته به لږ زره دانه هم ور واچو بیا به نورې سره خبرې هم کوو ښه دا دی دانه مو ورته واغېستله اوهو دی خو تختې ده د ورځې چې یو هګۍ واچي تقریبا 40 هګۍ کېږي 300-350 روپو پورې ورته کېږي نو ډېر شی دی انشاءالله ګزاره به هم کېږي. نو زموږ کوشش هدف دا دی چې د افغانستان ملت لپاره دغه کونډو لپاره د خویندو لپاره د ورونو لپاره یو څه وکړو. تاسو راځئ یو بل شی هم درته ښیم. نو نه تنها چې د روزمره ژوند لپاره چرګې او دا شیان سو هغه خو به یي چې د ورځې تقریبا 40 هګۍ یا 10-15 هګۍ ورته اچوي ورسره د اشپزخانې وسایل هم وشل. دا یې ګاز ډبه سوه منقل شو دغه یې لوښې شوه نو دغه یې ګیلاسونه شول پیالې هر څه بلو بتر پکې شته. نو انشاءالله دا به د اشپزخانې وسایل شي هغه د روزمره ژوند لپاره چې کوم مصارف د دې کېږي هغه به د چرګو نه ترلاسه کړي هغه ژوند به انشاءالله په مخ ځي. دغه د قمر بنسټ هسې دي چې سربنه یې هم جوړه کړه ورته ستاسو په همکارۍ باندې اشپزخانه هم وشوه تشناب یا واشروم یې هم وشو. نو د یو غریب سړي لپاره فکر وکړه چې دومره کار موږ وکړو څه پوهېږي چې د هغه په زړه کې به دعا نه راځي واقعا چې دعا به کوي انشاءالله او دا دعا به انشاءالله قبلیږي. تاسو چې مې مخکې ویلی چې مقصود ورور تاسو پوهېږي دا زموږ ستاسو افغان ورور نه دی د بل هېواد نه دی نو زموږ ستاسو په افغانانو یې زړه وخوږېد الحمدلله هغه دی د هغه یو جاري صدقه دلته وشوه. تاسو هم وغواړئ همدغسې خویندې دي همداسې کونډې دي واړه واړه بچي دي. تاسو باور په خدای که نن هم یو چا راته میسج کړی چې وایي دلته یو کور دی خیمه کې په دې ګرمي کې 42-40 درجې ګرمي ده په یو خیمه کې پراته دي ماشومان یې خوړین شوه د هغې لپاره که د یو کوټې غم وخورئ. نو څه فکر کوئ دوستانو چې موږ سره وس او توان وي الله به موږ نه پوښتنه نه کوي. یو خبره به درته بل وکړم دغسې کارونه کول په الله قسم چې اطمینان او سکون زړه کې او په مال کې برکت پیدا کوي. که نه تاسو همدا اوس امتحان وکړئ. نو ورونو ډېرې کونډې خویندې موږ تاسو ته په تمه دي چې وس او توان در سره یې راځئ دقسې ښایسته ښایسته کوټې به ورته جوړو مثلا یو څوک غواړي مرسته وکړي دغسې اشپزخانې وسایل مثال چرګې همدارنګې بیزې دا هر څه کېږي. ما تاسو پرې پوهېږم نه خو دې خلکو لپاره په ټوله دنیا کې فکر وکړه فقط دا هم ډېر غټ شی ورته ښکاري. الله مو خوشحال لره دغه ورور یا دغه ورونو چې مرسته کړې دی نه دې الله راضي شي دې ته الله تعالی بدله په دې دنیا او په هغه دنیا ورکړي. تاسو ته دې الله اجر درکړي او خوشحاله اوسئ. تر بلې برنامې چې بیا ستاسو حضور ته حاضرېږم. السلام علیکم ورحمة الله. فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر ويا من تحب غياب الوفاء رأيتك تهوى غياب البصر.